الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين قرآن کریم کی اللہ سبحانہ وتعالی منتاسو حکم کړی دی چې ایمان والاو د الله نه ویریږئ په ځان کې تقوا پیدا کړئ او دا تقوا امر به رسول الله صلی الله علیه وسلم په هر خطبه کې فرمایلو یو ځل نبی صلی الله علیه وسلم یو بیان وکړو عرباض بن ساریه رضی الله عنه فرمایي وی داسې ناشنا بیان یې وکړو د نبي علیه السلام خو هر بیان ښایسته او مزیدار و خو دا بعضې بیان داسې چې څه بل شان کیفیت پکې جوړ شي نو دا ټول مجلس د صحابو چې و د دې د زړونه چې دننه ودرځېدل ویرېده ورپېدل داسې بیان یې وکړو وجلت منها القلوب وظرفت
منها العيون دا داسې موعظه وه ښکلی وعظ و چې زړونه دننه ویرېدل او د سترګو نه اوښکې د ملګرو روانې وې په دې تقریر د نبي صلی الله علیه وسلم کې دې مجلس کې د صحابو ژړلې او تاسو تجربه وکړئ په دې باندې څومره چې د انسان دننه دا زړه پاکي یا ته په خپله ځان ته وګوره چې کله داسې د ګناه نه ځان ډېر وساتې عبادت وکړي د شپې قیام وکړي روژه ونیسي داسې اذکار زړه به دې نرم وي د دین خبرو باندې به جړا دله درځي اثر به در باندې کوي لکه دې روژه کې دا مسلمانان داسې د نورو میاشتو په نسبت له ډېر پریز وکړي که نه داسې لږه تقوا ځان کې موږ راولو دومره تکړه نه خو دومره سوچ وکړو چې هلکه روژه مې ده نو څه ناڅه ګناهونه مونږ ځان بند کړو نو څومره زموږ دا زړه نرم وي سړي له ژړا هم ورځي بیان هم خوند ورکوي کاروبار لږي او رزق ډېر شي داسې د الله رب العالمین دې رزق سره برکتونه تړلی شي د دې بندګۍ سره برکتونه تړلی شوي د رزق څوک چې بندګي کوي عبادت کوي دې سره زړه نرمېږي نو لږ معمولي چې انسان نیک اعمال اختیار کړي او داسې د ګناهونو نه ورو ورو کنټرول به ځان کې را پیدا کړي چې لکه نن نه پس به زه د دې ګناهونو نه ځان ساتم دا تقوا هم دې ته وایي او په یو ورځ کې څوک تقواداره نه جوړېږي خو نن به لږ کنټرول په ځان راولي سبا به یې راولي بله ورځ ورو ورو به الله رب العالمین ستا دننه دا زړه به دې صفا کوي د دې مثال دله درکړم چې ته پې ښه پوه شې لکه یو سړی دی او په هغه کې دننه بیماري ده دا مونږ کې چې ګناهونه دي خو دا بیماری نه دي په مونږ کې که نه نو دا بیمار سړی چې ډاکټر ته لاړ شي نو دا ډاکټر دسته دوه خبرې کوي اول خو چې دا بیماری معلومه کړي که نه ټیسټ وغیره ورته ولیکي نو ډاکټر ورته وایي یو درته دوایي لیکمه دا دوایي به ته خورې دا د عمل شو دی څه شو دی عمل شو او دویم به ته داسې کار وکړې چې تاله دا فلانې سیز بد دی دا ستا صحت له نقصان ورکوي او دا بیماري به درله ګوره ډېره کړي بیا به دا دوایي اثر نه کوي دا عمل به بیا اثر نه کوي نو ته به دویم کار دا وکړي چې ګوره دغه فلاني سیز نه به ځان ساتي چې دا استعمال نه کړي دې ته پرهیز وایي زمونږ دې دین کې هم دقسې چل دی یو طرف ته موږ ته الله او رسول اعمال وکړي نیک دا فرایض دي دا نوافل دي دا صدقې دي دا منځونه دي دا چې کوم دی تلاوتونه دي دا اذکار دي دا دعا کې جړا ده الله ته داسې اعمال ډېر بل طرف ته راته وایي ګوره د دې ګناه نه ځان وساته ګوره ولې دا ګناهونه بیرته رالګېږي د دې عمل چینجي دي دا عمل راله خرابوي لکه تا په کور کې په آبادۍ کې ښایسته لرګی ولګولو دروازه دې د ښایسته لرګي نه جوړه کړه فرنیچر دې جوړ کړو ډبل بیډ دې جوړ کړو خو چې کله په چینجې ولګېږي دا ښایسته لرګی خرابوي که نه خرابوي نو دا ګناهونه زما محترم ورونو او دې غلطو ماحولونو کې کېناستل لکه نن زما موضوع په دې ده چې د چا سره به مینه کوو چا سره به موږ ناسته ولاړه کوو چې کله دې د نیکو خلکو سره مینه په زړه کې پیدا شوه نو تاله به د هغوی په مجلس کې ناسته ولاړه څه درکوي خوند او د غلطو خلکو نه به دې نفرت پیدا کړي ځکه هلته مینې خبره ده که نه دا محبت دې راکاږي د ښو خلکو خواته او نعوذ بالله که د دې برعکس د یو سړي زړه کې مینه د چا سره د ډمانو سره د جوارګرو سره د قاتلانو سره د کریمینل خلکو سره د غلطو خلکو سره د شرابیانو سره د زیناکارو سره د ډمو او د جړاګانو سره او نعوذ بالله د هغه غلطو خلکو سره چې څوک چېرته د چرسو کار کوي او د دې نشي دا څیزونه خرڅوي لګي دا ټول مرداران دا ناولي پلیت خلک بې د هغې خواله ورځي جومات کې به تنګېږي دلته به څومره ښکلی ماحول دی خوشبو به صفا قالین به په دې کې به چې دی تنګېږي او هغه لوخړې چې پکې هغه سخا مجلس هغه پلیته کوټه هغه مردار بوی چې پکې بس زړه مینې هغې سره کې به ناست خوند دي به داسې ها لګیا به خوند به ورکړي دا زړه زما محترم ورونو که مونږ د خپل معمولي د زړه ته لږ توجه ورکړله دا مونږ له الله ډېر قیمتي شی راکړی دې ته چې د کم شی وردننه کړو هغه ځای ته به دې دا راکاږي لاس به دې هغه کار کوي خپې به دې هغه طرف ته ځي سترګې به دې هغه شي ته ګوري او خوشحالېږي به پرې غوږونه به دې هغه خبرې بیا اوري او دماغ به دې هغه سوچ کوي بیا ستا ټول دا کنټرول دې زړه سره دا زړه بادشاه دی ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلي وایي په دې زړه کې
په دې وجود کې یو ټوکړه ده الا ان فی الجسد مضغه خبردار په دې بدن کې ګوره یو د غوښې پوټی دی کله چې دا یو ټوکړه نیکه شوه اذا صلحت صلح الجسد كله دا یو ټوکړه چې نیکه شي نو دا ټول بدن ورسره نیک شي واذا فسدت فسد الجسد كله او چې دا یو د غوښې پوټی فاسد شو خراب شو ټول بدن خراب شو ځکه دا ټول بدن دا ځان پسې راکاږي دا زړی بادشاه دی دا چې ورته کوم اډر کوي بس دا ټول بدن حق کار کوي او بیا فرمایل الا وهي القلب خبردار دغه د غوښې ټوکړه دا ګوره زړه دی د دې زړه اصلاح وکړي نو ټول بدن به هم سم شي او چې دا زړه خراب شو نعوذ بالله ټول بدن خراب شي د چا چې دننه زړه برابري حیا پکې وي او دغه رنګه درون صفتي پکې نو د دې بدن کې حیا ستاسو خیلی کنه سپک کار دی نه کوي مړ ځان راته وي بدې ښکاري الله به سره تسوي الله راته ګوري نو د الله رب العالمین نه حیا کوي او د دې انسانانو نه حیا هم ګوره یو لوی صفت دی د ایمان والا ځکه نبی علیه السلام فرمایي دا ګناهونه دوه قسمه یو به هغه ګناه چې ته به چېرته پټه وکړې بس الله ته به توبه وباسي سته به دې الله معاف کړي دویم هغه چې ته ښکاره کې لګوې دا هم الله معاف کوي په توبه باندې خو دې ښکاره ګناه کې خطره دا ده چې دې د لاسه تا ډېر خلک په ځان ګواه کړه نو که بې توبې لاړې غرق شولې او بل دا ده چې دې کې بل نقصان دا دی ښکاره ګناه کې چې ته نور خلک ځان سره زړه ورکې په دې ګناه چې مړه کوئ دا ګوره ګډا څه ته وایي او دا عیش ماش دی کوه که نه ګډا ده او که میوزیک دی او که ګناهونه دي او که چرس راښکل دي دا لګې د ښکاره ګناهونه چې کوم کېږي نو ښکاره ګناه کې دا نقصان دی چې تا دا ټول خلک په ګناه را زړور کړه ستا د دې کار د لاسه نور خلک دې ګناه ته راځي او بل دا ده چې تا ډېر خلک په ځان ګواه کړه او بل درنه د حیا صادر لرې شو نعوذ بالله من ذلک الله دې د حیا صادر چانه نه لرې کوي ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای کله چې انسان نه حیا صادر اوچت شو دی به هر کار کوي ځکه چې دا حیا داسې یو شی دی چې دا سړی کنټرولوي داسې هر ځای ته هم نه ځي هر خبره هم نه کوي هر کار هم نه کوي حیا داسې یو شی دی ځکه نبی علیه السلام فرمایي دا حیا ټول په ټوله خیر دی دا به تا خیر ته راکاږي او دا بې حیایي دا چې سترګې دې وشلیږي او په دې نیټ باندې به لګیایي وایي خپل ګناهونه به یادوي ډمتوب به یې کړی بې حیایي به یې کړي ملکونه به په شرمونو شرمولي لړلي به یې ما داسې خدمات کړي دا خدمت دی بې شرمېږي نه سترګې وشلیږي په هېڅ شک نه شرمېږي اوس زما محترم ورونو دا زړه چې دننه برابر شو نو دا ټول بدن برابر شي بیا به مونږ هرې نیکۍ طرف ته زمونږ دا بدن هغه طرف ته ځي چې کوم څیز مینه په دې زړه کې پرته ده او الله مکه که زمونږ دا دننه یو معمولی ټوکړه د غوښې خرابه شو والعیاذ بالله نو دا ټول بدن ورسره خرابېږي زما محترم ورونو زه د تنقید په نیت دا خبره نه کوم والله چې د اصلاح په نیت یې کوم ځکه دا منابر چې کوم دي دا ممبرونه دا د دې دپاره نه دي سړی په دې کې په چا باندې زړه یخ کړي یا دا منفي طور باندې استعمال کړي د خپلو غرضونو دپاره نه د دې ډېره لویه ذمواري ده د امت د اصلاح دپاره دا اوس یو کلیپ وایرل شوی تاسو به کتلی د اصلاح دپاره دا خبره کوم یو بوډا سپین ږیری کیدای شي عالم هم وي هغه فوټبال کوي په دغه کې مسجد کې کتلی م که نه مسجد کې فوټبال کوي هلکان دي ماشومان دي یو بل ته یې پاس کوي او درز دروزي په مسجد کې راخستی دی نو ډېر خلک هغه دا کلیپ وایرل کوي او لاندې ورسره کنزل او بد رد دی او دې بوډا سره دا پکار دی او دا پکار دی نو هسې ما سوچ کوو مالې ګوره ټیک ده چې یو غلط کار یې کړی دی دې خو خبره نه وایي نعوذ بالله اوس موږ دلته په دې مسجد کې کرکټ سټارټ کړو موږ ښه ښکارو کرکټ دا ځای دی که نه هغه وزیر باغ ته به ځو ګراونډ ته ګراونډونه شته که نه لوبې دپاره هلته به ځو که فوټبال کوو فوټبال یا کرکټ یا فټنس دپاره ورزش یا لوبه سم شریعت خو تا نه منې کوي د دې نه هغه تنګ نظره به موږ د ځان نه جوړو فټنس دپاره ته یې ورزش کوې او لوبه کې وکړه چې مونځ دنه خراب نه شي وخت یې پکې ډېر برباد نه شي خو مساجد خو دې دپاره نه دي نو ما ویلې ما عجیبه خبره ده همدا قوم دی زموږ چې نن
دا یو سړی دی او غلط کار یې کړی دی او په دې مسجد کې فوټبال سټارټ کړی او ځان سره یې لکانه مدرولي یو بل ته یې پاس کوي او دروزي راخستی دی ټول خلک په قهر دي خو همدا مسجد وي او چې بیا پکې خلک ګډېږي بیا څنګه چلی ما ته وختي تنقید مې غرض نه دی لږ سوچ وکئ دا ګډا به ډېره غټه ګناه که دا فوټبال به ډېره غټه ګناه تاسو نه تپوس کوئ ګډېدل ګډا کېږي رقصونه کېږي مسجد وجود په وجد راغلی دی دا وجد دی دا ذکر دی نه والله زما محترم ورونو تحقیق وکئ لږ د دین موږ او تاسو الله تعالی په دې مکلف کړي قرآن کې الله موږ ته حکم کړی فتبینو تاسو تحقیق کوئ تاسو تحقیق کوئ چې کله یو خبره کوئ تحقیق په بنیاد یې کوئ زموږ امت خو د ریسرچ والا او د تحقیق والا امت دی مونږ خو د چا اندي تقلید والا نه یو که نه چې بس سترګې پټې کوو چې چا څه کول وایي جي ټول ښه یې نه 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 مونږ سره میزان دی ته بازار ته لاړ چې تا ته څوک ووایي چې دا سونه ده نو د سونې د معلومولو دپاره چې آیا واقعي سونه ده او که نه چېرته بل څه دي د دې میزان شته که نشته کسوټي شته که نشته کسوټۍ ته موږ ورچو که نه ماهر ته یې وروړو چې بھائی دا سونه ده او که نه ده د دې دین په باب کې به موږ تحقیق زمون د خوب نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم دا څومره چې د نبوت عمر مبارک دی 23 کاله دور نبوت دی تاسو دا ټول مطالعه کړئ چېرته به تاسو دا پیدا نه کوئ په یو صحیح سند سره چې زمون خوږ نبی صلی الله علیه وسلم چېرته ذکر کړی او نعوذ بالله په هغې کې په مسجد کې رقص کړی دا نشته چېرته به دا ثابته نه کوئ چې جناب سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ جناب سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ جناب سیدنا عثمان ذو النورین رضی اللہ عنہ جناب سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ یا د علی رضی اللہ عنہ هغه دوا خواږه بچي او زمونږ د خوږ نبی صلی الله علیه وسلم نوسی حسنین کریمین سیدنا حسین رضی اللہ عنہ سیدنا حسن رضی اللہ عنہ دا ټول نبی علیہ السلام ته نږدې دي که نه د دې نه ورسره نور نږدې څوک شته د صحابه او د نبی علیہ السلام آل او خاندان تاسو وګورئ دوی چېرته په ذکر کې ګډا کړې ده په مسجد کې چېرته رقص کړی نه نو زما محترم ورونو موږ صرف هغه جذباتي سطحي اسلام سټډي کړی دی چې څه زما د خوښې او زما د مزاج دی پکې زمانم او زما د فرقې مطابق دی هغه زمانم دلته یو فرقه وارانه ماحول چې دی هغه جوړ شوی دی دا ډېر د خفګان خبره ده زه دې وجې نه همیشه اکثر په دې خپلو بیاناتو کې او په دې خطبو کې اکثر د دې فرقواریت رد زه ولې کوم ځکه دې فرقواریت زموږ امت ټوټې ټوټې کړلو موږ یې د یو بل نه ډېر لرې کړلو کاشکې چې موږ کې دومره برداشت وې دومره وسیع الظرفي په موږ کې وې چې موږ د یو بل نه ښه خبره اخیستې وې او چې خپله هم غلطه وې چې هغه هم ورسره موږ پرېښې وې چې بھئ دا زما غلطه ده دا زه پرېږدم او تا سره یو ښه خبره ده دا درنه زه اخلم چې دا تنګ نظري دا فرقه وارانه سوچ دا غلط تعصبات او دا د امت دا ټوکړې ټوکړې کېدل دا ختم شي موږ خو یو امت یو کنتم خیر امت الله موږ ته قرآن کې تاسو یې غوره امت موږ ته ویلي تاسو امت یې موږ ته دا نه دي ویلي تاسو فرقې یې موږ ته الله دا نه دي ویلي چې تاسو ډلې یې موږ ته خو الله وایي ولا تفرقوا فرقې مه جوړوئ ډلې مه جوړوئ فرقه وارانه ماحول مه جوړوئ دا امت مه تباه کوئ اورونه مه لګوئ اور مړ کوئ دا امت دې دپاره دی چې اور به مړ کوي ما او تا او دا امت دې دپاره نه چې اورونه به لګو او ځان به هم پکې سوځو او خلک به هم پکې سوځو نه زما محترم ورونو دې وجې نه ما دا خبره کوله چې د ماحول اثر وي په انسان باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم به ځکه فرمایل چې تاسو د ځان دپاره ښه ملګري نیکان ملګري صالحین د هغې انتخاب وکړئ نبی علیہ السلام داسې عجیبه تربیت کړی دی خپلو ملګرو د صحابه کرامو رضی الله عنهم چې هغوی به همیشه دا مجالس په علم او دغه رنګه د الله په بندګۍ او د یو بل په تربیت باندې آباد د یو بل تربیت به کوو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د وفات نه بعد د ابوبکر صدیق رضی الله عنه په دور کې یو ورځ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ دی عمر فاروق رضی اللہ عنہ توئی رازا الکا چلاڑ شو انطلق بنا الى ام ایمن رضی اللہ عنها نزورها كما كان رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم یزورها رازا لاڑ بشو دو ام ایمن رضی اللہ عنہ ملاقات بوگو
لکه څنګه چې زمونږ نبی علیه السلام د هغې ملاقات کو. دا ام ایمن څوک وه؟ یو مشره ښځه وه او زمونږ د خوږ نبی علیه السلام تربیت یې کړی په وړوکوالي کې، او دا د رنګ نه یو توره زنانه وه او زمونږ خوږ نبی علیه السلام به ډېر احترام کو، د مور په شان ته مقام یې ورکړی. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم به دغه مور د مینې هغه جذبې سره دې ملاقات ته تلو چې چونکې دې په وړوکوالي کې زما پرورش کړی دی او زما یې خدمت کړی دی. نبی علیه الصلاة والسلام به د هغې د قدر او د احترام د وجې پیغمبر به د هغې خوا ته تلو. سبحان الله. زمونږ نبی علیه السلام کې دې نه دا معلومیږي عاجزي ډېره وه. عاجزي دا یې نه ویلی چې زه د الله پیغمبر یم او بیا له ټول کائناتو دپاره قیامته پورې زه پیغمبر یم، زه خو ډېر غټ سړی یم، زما څه کار دی چې زه د یو زنانه ملاقات ته ځم، هغه ولې نه راځي؟ نه، رسول الله صلی الله علیه وسلم کې دا تواضع ډېره زیاته وه. اوچت انسان و ناشنا، او په دې تواضع انسان اوچتېږي. یاد ساته که زه هر څومره ځان اوچت کړم په خپل نظر کې او ډېر تکبر سټارټ کړم، زه نه اوچتېږم. چې د الله دپاره دې کله ځان ښکته کړو، الله به تا اوچتوي. ته به د الله دپاره ځان ښکته کوې، الله به دې اوچتوي. یاد ساته. یوسف علیه السلام سره ورونو څه کول؟ کوی ته یې وغورځو که نه، او دا مشوره یې کړې چې وژنئ، خو زه بیا اتفاق په دې راغلی کوی ته یې وغورځو. نو مطلب یې څه و؟ د یوسف علیه السلام ښکته کول که نه، چې ختم به شي او د پلار هغه مینه به هم ختمه شي، یعقوب علیه السلام او زموږ د سترګو نه به ختم شي. خو چې الله تعالی څوک اوچتوي، یوسف علیه السلام کې عاجزي وه. څنګه چل وشو؟ لاړو مصر ته ورسېدو، د وزیر اعظم هاوس ته ورسېدو، هغه ټایم بیا ورته عزیز مصر ویلو، قرآن کې واقع. او بیا هغه په خپل کور کې وسولو، بیا پکې جیل هم پکې لاړو، خو بیا الله کوم ځای ته ورسو؟ هغه یوسف علیه السلام الله وزیر خزانه کو د مصر، او هغې نه بعد بیا وزیر اعظم شو. او ما غرونه ورته الله محتاج کړ که نه، او ما غرونه ورته راغی چې زموږ علاقه کې قحط راغلی دی او موږ د راشن پسې راغلي. یوسف علیه السلام وپېژندل، غرونو هغه ونه پېژندو. په درېیم ملاقات کې بیا ورسره هغه تعارف کړی دی. بیا هغې حیران شوي دي چې ګورې مونږ ځان اوچتولو، الله مونږ راښکته کړو. دا انسان دا زموږ ورور عاجزي کوله، دا الله اوچت کړل. دا قانون دی، دا الله رب العالمین. ته د الله لپاره تواضع ده، الله رب العالمین دې اوچتوي. وما تواضع احد لله الا رفعه الله. دا زموږ د خوږ نبی صلی الله علیه وسلم ګارنټي ده، مونږ ته راکړې. وایي چا چې هم د الله لپاره ځان ښکته کړی دی چې باید دا بل مسلمان زمانه غوره دی، دا زمانه بهتر دی، او زه یو ګناهګار او کمزور انسان، نو چې د الله لپاره چا هم ځان ښکته کړو، الله یې اوچت کړي. الله سبحانه وتعالی به تا اوچتوي. بره نه به فیصلې داسې راځي چې خلک به هر څومره پروګرامونه کوي، خو الله رب العالمین به تا اوچتوي. سبحان الله. نو نبی صلی الله علیه وسلم به د ام ایمن ملاقات ته تلو. نو ابوبکر صدیق رضی الله عنه اگر چې خلیفه دی، خو هغه کې هم دا تکبر نشته، ځکه ټریننګ چا ورکړی، تربیت چا ورکړی؟ نبی صلی الله علیه وسلم. هغه هم عمر فاروق رضی الله عنه ته راځي چې دواړه لاړ شو د ام ایمن رضی الله عنها ملاقات. دې حدیث نه علما معلوموي چې د نیکانو خلکو خواته ورځه. یو ځای کې د قرآن درس کېږي، د یو عالم د حدیثو درس کېږي، وعظ دی، نصیحت دی، د خیر یو خبره ده، د خیر یو مجلس دی، هغې ته حاضر شه. د نیکانو خلکو سره په ناسته ولاړه او د دوی سره په تعلق جوړولو کې د انسان خپل تربیت کېږي. نو عمر رضی الله عنه وویل صحیح ده، ځه چې لاړ شو، دواړه ملاقات ته حاضر شو. نو حدیث کې راځي چې کله دا دواړه لاړه د ام ایمن رضی الله عنها خواته، نو هغه په ژړا شوله او سلګو ونیوله، ویې ژړلې ډېر. چې ویې ژړلې نو دا دواړه صحابه خو خيار خلکو پته ورته ولګېدله چې د ام ایمن ته به مخکې نبي علیه السلام راتلو ملاقات ته، نو چې اوس موږ راغلو دې ته څوک رایاد شو؟ الله اکبر، نبي علیه السلام ورته رایاد شو. صحابو دواړو ته پته ولګېږي چې دا اوس نبي علیه الصلاة والسلام ورته رایاد شو چې زما ملاقات ته خو مخکې هغه راتلو، اوس یې دا دوه ملګري راغله. نو دا په ژړا شوه دا زنانه. نو دا صحابه ته تپوس کوي چې ما یبکیکي، ته ولې ژاړې؟ اما تعلمین انما عند الله خیر لرسول الله صلی الله علیه وسلم. که ته په خوږ نبي صلی الله علیه وسلم پسې ژاړې، ولې تا ته پته نشته چې نبي کریم صلی الله علیه وسلم ته خو الله رب العالمین ډېر غوره مقام ورکړو که نه؟ انبیا او صدیقین او شهدا او صالحین خو الله ډېر اوچتو ځایونو ته بوځي د جنت. نو مطلب یو تسلي ورکړه. موږ او تاسو هم داسې یو رشته دارو کره لاړ شو، د زنانو زړه لږ نرم وي، بس یو دم ورته یا زوی رایاد شي، یا مثلا ته د هغې د خاوند یا د هغې د یو زوی همزولی او تېرې شه چې ورشي، بس هغې ته خپل زوی رایاد شي وفات شوی، نو په ژړا شي. نو موږ تاسو د تسلی الفاظ وایو، شریعت هم موږ ته وایي تسلی ورکوي.
نو دې دواړو په دې الفاظو تسلی ورکړه چې خیر دی که تا ته نبي علیه السلام رایاد شو موږ نه تللی دی نن نو هغه خو الله رب العالمین اوچتو مقاماتو ته رسولی که نه بل طرف ته یو طرف ته خفګان دا دی چې موږ نه جدا شو نبي علیه السلام خو بل طرف ته خوشحالي هم دا ده او زړه ته تسلي په دې ده چې زموږ خوږ نبي علیه السلام خو الله ډېر اوچت مقام ته رسولی دی ځان له به دې تسلي ورکړو سبحان الله ام ایمن رضی الله عنها یو ناشنا جمله وفرمایله ام ایمن رضی الله عنها ورته وفرمایل ويجب خلك إني لا أبكي أني لا أعلم أن ما عند الله تعالى خير لرسول الله صلى الله عليه وسلم پدې نه جاړم چې ما ته ګینې دا پته نشته دی چې ګینې د رسول الله صلی الله علیه وسلم لپاره څومره غوره مقام دی د الله په نسبت باندې اخو ما ته هم پته ده چې هغو ډېرو اوچتو مقاماتو ته ورسېدو خوشحالیانو کې دی او مزو کې دی او کمالاتو کې دی خو زه چې جاړم په دې جاړم ولکن ابکي ان الوحي قد انقطع من السماء الله اکبر څومره قیمتي جمله وایي زه په دې جاړم چې د اسمان نه وحي بنده شوه زمونږ دې کلي ته به او زمونږ دې مدینې ته به جبریل علیه السلام راتلو د جبریل راتګ بند شو هغه د وحي چې کوم ماحول هغه بند شو هغه برکات به خبره به کېدله چې نن دومره ایتونه راغه نن فلانې صورت نازل شو نن نبي علیه السلام داسې وفرمایل نن نبي علیه السلام داسې وفرمایل هغه ماحول پسې جاړم هغه برکاتو پسې جاړم نو ګوره صحابه کرام رضی الله عنهم ابو بکر او عمر چې دا خبره وی واورېدله نو فهیجتهما علی البکاء وی دا دواړه د ام ایمن راوپارول په ژړا نو هغوی دواړه مو سره په ژړا شو چې دا خو واقعي ډېر غټه خیر نه موږ محروم شوي یو په دې وجه باندې زما محترم ورونو د دې حدیث لاندې علما په فایده کې دا لیکي وایي ګوره د صحابه کرامو په دور کې لوی نعمت څه ټولو نه د نبي علیه السلام وجود مبارک خو چې دنیا نه الله واخست وفات شو ټول ورپسې خفه دي چرایات چې ورته نو جاړي ورپسې نو اوس د نبي کریم صلی الله علیه وسلم باندې خو د نبوت سلسله څه شوې ده ختمه شوې بل پیغمبر خو نه راځي نو اوس د نبي علیه السلام وارثان څوک دي علماء دي کوم چې حق پرست علماء دي او په صحیح طریقه باندې دی امت ته قرآن او سنت بیانوي او خپل فریضه او حق ادا کوي دا علما د دې وجود زموږ دپاره د الله یو لوی نعمت دی پکار ده چې موږ د دوی قدر وکړو سبا والله داسې وخت به بیا راځي چې بیا به ورپسې جاړئ او دا علما او هغه مجلسونه به نه وي ولې موږ ته خپل استادان را یادېږي زموږ شیخ عبدالسلام رحمه الله چې د الله رب العالمین له په قرآن کې ډېر لوی علم ورکړی ډېر یو ناشنا صفات پکې الله رب العالمین اچولي او هغه به چې سعودي ته لاړو عرب ممالکو ته به لاړو هلته ورته عربیان ویلې سره د دې چې قرآن د هغوی په ژبه کې دی وایي شیخ صاحب موږ ته قرآن درس راکړه هغه ته الله په تفسیر کې دومره مهارت ورکړی چې هلته به هغوی ته د قرآن درس ورکوه په عربۍ کې خو چې و موجودو نو ډېر چاته داسې احساس نه کېده چې کله الله زموږ نه واخست اوس موږ ته پته لګي چې څومره هغه کومه خلا چې راشي خلا هغه بیا نه پور کېږي زما غوندې نالایقه طالب علم بل هغې باندې بیا نه پور کېږي د هغه بېل شخصیت وي دا څومره چې غټ غټ علما دي دا خپل یو شخصیت وي د دوی یو مقام وي ځکه به سلفو دا فرمایل مخکنو زمونږ امامانو چې دا عالم چې کله وفات شي نو په اسلام کې یو سوره پیدا شي مونږ چې ورته خلا وبهی بہت بڑا خلا واقع ہوا ان کے جانے سے فلاں کے جانے سے تاسو اکثر گوری تعزیتی کلمات چې فلاں شخصیت وفات شو بہت بڑا خلا پیدا ہو نو هغه خلا ډکول او په دې کې بل شخصیت ځای کول دا ډېر ګران ځکه الله په هر چا کې خپل خصوصیات اچولي ټیک ده چې دغه عالم به شاګردان به وي ملګري به وي دوستان به یا به خپل بچي به وي یا به علماء خو هغه چې کوم صفات او کمالات او هغه علمي مقام په هغه کې وي هغه بیا په بل چا کې نه وي زما محترم نو د دې حدیث نه علما معلوموي چې ګوره د نیکانو خلکو ملاقات ته تله پکار دي دا د صحابه کرامو رضی الله عنهم طریقه وه چې هغوی به د نیکانو خلکو ملاقات ته تله او بل د ماحول ګوره اثري دا خبره ځکه کوم چې اوس په دې لاره باندې تلو موږ یو ملګري سره یو دعوت ملګري دا خبره وکړه چې دا دومره جرایم زیات شو کریمینل کیسونه زیات شو موږ هم چې کله بعضې کسانو سره کینو
یا داسې ملګري چې د انتظامی ادارو کې یا داسې افسران غوندې ټول پریشان وي. زموږ یو ملګری دی هغه سینیر سیول جج دی، ما ته وایي دومره کیسونه دي چې جی وایي بلکل حیران دریان ورته دومره کیسونه را روان. یو ورځ مې تپوس کوم ولې زیات کیسونه کم دي؟ وایي خانداني کیسونه. الله دا کورنۍ مسلې دا ډېرې زیاتې را روانې. ما ویل جي تاسو ته پته ده تاسو بس په دې هم سوچ کړی دې وجه څه ده؟ ما ته وایي دې وجه موبایل شریف. دا موبایل شریف کله نه چې دا راغلی دی خانداني نظامونه تباه شو. موږ دا داسې خلکو ته په لاس کې ورکړه، خفه نه شئ تنقید نه کوم، مفتي مې درته ویلې ستاسو دل ازاري مې غرض نه دی. موږ داسې ناپوهه ماشومانو ته دا موبایل په لاس کې ورکړي چې دومره میچې ور نه دي، د دې په استعمال نه پوهېږي، د دې مثبت او منفي هغه اړخونه نه پېژني چې دا به زه څنګه استعمالوم، په دې څه کول پکار دي. زه دې ملګرو ته یم خلکو په دې باندې خدمتونه وکړه، د دین خدمتونه په دې باندې وکړه او لاړ شه چېرته د انګریزانو ملکونو ته لاړ شئ پې غټې غټې کمپنیانې چلئ، خپل کاروبارونه او دفترې پې چلئ، موږ پې ټیک ټاکې کوو، موږ دې نه وزګارېږو، موږ په ګیله بیله رقص او ګډا ده خوله چینګه کوو، یو ته کنځلې وکړو بل ته کنځلې وکړه، یو پسې پراپېګنډه وکړه بل پسې. دا زموږ سوچونه لکه دا زموږ سنجیدګي ده. زموږ دې قوم کې به کله یو سنجیده سوچ پیدا کېږي؟ کله به موږ نه داسې یو باشعوره قوم جوړېږي چې لږ څه احساس خو پیدا کړو په ځان کې چې دا څه کېږي لګیا دی. دا خو دا ټوله دنیا ګوري زموږ په باره کې دنیا څه سوچ کوي چې موږ څنګه قوم یو، دا موږ کوم قوم یو، دا موږ څه کوو لګیا یو. سړی چېرته یو مثبت کار وکړي. نو زما محترم ورونو نن سبا که موږ او تاسو غواړو چې خپله او زموږ د آینده نسل دا زموږ خواږه بچي دا زموږ مستقبل دی، دا زموږ مستقبل دی، موږ به د دې ډېر خیال ساتو چې دا رانه خراب نشي، د دې صحیح تربیت موږ وکړو. دا د خپلو والدینو خدمت وکړي، دا د خپلو ورونو خویندو خدمت وکړي، دا د خپلو رشته دارانو، دا د خپل محلي او د علاقې او د ملک او د قوم خدمت وکړي. دا کسان داسې به تیارو او دا به څنګه تیارېږي؟ دا چې په داسې واګې ورخوشې کړي او سترګې پټې کړي چې مړه بس چې څه کوي په دې به کېږي؟ نه، دا چې ورته هغه چیک اینډ بیلنس وایي څه ناڅه لږ داسې نگراني به یې کوي، خیال به یې ساتي، کوشش به کوي چې دا د ښو خلکو مجالسو سره عادت کې بچي. دې وجې نه حدیث کې راځي صحابه کرام رضی الله عنهم به چې کله مسجد ته راتله واړه واړه بچي به یې ځان سره را روان کړي، دې دپاره چې دی د وړوکوالي نه تربیت وشي چې ګوره دا اذان وشو مونځ ټایم دی ما ته مسجد ته تلل پکار دی. نو چې کله تا وړوکوالي نه ماشوم داسې تربیت کړي چې بچې 5 وخته مونځ کوه، ښو خلکو سره کښېنه، مشرانو عزت کوه، مشر مخې ته راشي سلام کوه ورته، مجلس کې چې کله مشر را داخل شي او د ناستې ځای نه ته پاسېږه هغه له ځای ورکه، ګاډي کې په سیټ ناست یو مشر راوخته ته پاسېږه هغه له په سیټ باندې ځای ورکه. کوم مور پلار چې خپل بچي ته دا تربیت ورکړي، دا مور پلار به الله رب العالمین داسې یو بهترینه صله ورکړي چې دا بچی به بیا دې مور ته بیا نه وایي او به په خپله ټیک ټاک کار کوي. یو عالم دی اوس وفات دی، هغه په یو مجلس کې یو علمي مجلس یو خبره وکړه، وایي بچو ته صرف 2 کارونه وښایي، 2 بس، بیا به انشاءالله وایي تاسو ته بېغمه یې، که د هغه بچي د بدقسمتي نه واوسته نو انشاءالله چې ټیک به شي. 2 خبرې صرف، یو خپل بچي ته الله وښایه. څوک ورته وښایه؟ الله. توحید. بچیا تا ته پته ده زمونږ رب په خپل ذات کې په خپلو صفاتو کې یکتا دی، شریکان ورسره نشته، او د یو الله عبادت به کوې، د یو الله بندګي به کوې، شرک به نه کوې. ګوره بچیه د ده په دې زړه کې به د الله رب العالمین لوی کښېني ستا د دې بچي چول الله ډېر لوی دی. او نبي علیه السلام ته هم دغه ټاسک میلاو و پیله نه، وربک فکبر. ای زما خوږه نبي دعوت چې کې د رب کبریا د خلکو زړونو کې کېنوه، د رب لویوالی د خلکو زړه ته ور واچوه چې زموږ رب ډېر لوی دی. نو یو چې بچي ته دا خبره دې وښودله توحید، چې بچی شرک به نه کې، د الله نه غیر به دې دا سر ګوره بل چاته نه ټیټېږي، نه به دا قبر تخکته کې، نه به جنډې تخکته کې، نه به پیر صاحب تخکته کې، او نه به بل چا تخکته کې، دا سر به یوازې الله تخکته. او علامه اقبال شاعر مشرق هغه دا ویلي چې تاسو ته پته ده دا توحید سجده دا څومره قیمتي ده. وہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے 1000 سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات. هغه دا ویلي وایي دا یو سجده چې دا اذان وشي او ته الله ته نه لګې
دا د توحید سجده، دا د الله د بندګۍ سجده، دا تا باندې چې نن ډېره ګرانه دی مسلمان، املا دې ورته ماته د مونځ ته. وہ ایک سجدہ، انا للہ، وہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات. وایي که د دې یو سجدې خوند دې واخیستو او د دې په قدر او قیمت پوه شي دا چې کوم الله ته ته لګې، وایي د زرګونو سجدو نه به نجات تا ته میلاو شي. بیا به ستا سر بل چاته نه ښکته کېږي چې کله به دلته سجدې لګې او کله به هلته سجدې لګې او کله به هلته سجدې لګې. نه، بیا به ته هر وخت کې یو الله ته سجده لګې. نو بچي ته یو دا وښایه. دویم، بچي ته د قیامت فکر ورکا، د آخرت. بچیا موږ به ټول مرو او د قیامت په ورځ به د خپل رب مخې ته پیش کیږو، او دا موږ چې څه کوو د دې به مخکې ته حساب ورکو. بس دا دومره ښکلی تربیت دی، دا دومره بهترین فکر دی چې ستا بچی به بیا که چېرته دته د آخرت فکر په زړه کې تا واچولو، د قیامت یره دې ور واچوله او د الله مخې ته د پیش کېدو خبره، دی به بیا کله م انشاءالله تعالی غلط کار ځکه دته پته یو چې دا خو قیامت دی، آخرت دی او د الله مخې ته ورتګ دی. دا به ورکې داسې واګې ور واچوي، د دې د لاسه به دی بیا یریږي. پلار به نه که بالفرض په دوکان کې ناست دی، دا بچی به دروغ نه وایي ګاک ته، دا به خیانت نه کوي، دا به په دې پیسو کې غبن نه کوي، دا به چا سره فراډونه نه کوي، بیا ټیک ټاک وایي دا. او که چېرته افسر شي کومه محکمه کې دی، دا به کرپشن نه کوي، دا به غلا نه کوي، دا به رشوتونه نه اخلي، دا به ظلم نه کوي، حق تلفي به نه کوي، په مظلوم په کمزوري باندې به چې دی ظلم نه کوي. ولې دته په زړه کې احساس دی چې دا زه په کم ذمهداري ده زما، د دې مخې ته مانه تپوس ورځ را روانه ده. دلته خو که احتساب وشو که ونه شو، دلته خو صرف یو ټایټل دی، احتساب دا خو یو ټایټل دی، چلیږي سیاسي ټایټل دی. قیامت کی حقیقی احتساب را روان دی، که دلته وشي که ونه شي، هلته خو شته که نه نشته؟ شته دی، هلته حساب شته دی. څنګه حساب دی هلته؟ قرآن کې الله څه فرمایي؟ فمن یعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله اکبر. چا چې عمل وکړو د ذرې په مقدار، الله ذره وي، ذره علما دوه معنی وي مشهوري. یو ذره وي هغه وړوکي سور میږي ته وي چې په ځمکه رواني په مشکله په نظر راځي. دویم ذره دې ته وي کله که ستاسو خیلی ژمي موسم کې داسې په دې کڼکۍ کې داسې هغه نور راننوځي که نه، ای که هغه پلوشې شانته الوځي نري خیال وي، دې ته ذره وایي. الله اکبر. د ذرې په مقدار دې د خیر عمل کړی، الله فرمایي دا به مو ویني د قیامت په ورځ، عملنامه کې به موجود وي. تا نه به هیر وي خو الله تعالی خو نه هېرېږي. وما کان ربک نسیا، رب باندې هیره نه راځي په الله باندې. او د ذرې په مقدار که چا د شر عمل کړی و، نعوذ بالله، د ګناه، د ظلم، د خیانت، دغه رنګه د دوکې، د فراډ، پردۍ ځمکې غصب کول، قبضه کول او څه د ذرې په مقدار، دا به هم لیکلی شي. چې کله دا آیتونه زموږ مخې ته وي، زموږ د دې روان نسل، زموږ د دې بچو مخې ته وي، دا یو ښکلی تربیت دی زما محترمو. نو دا دوه کارونه موږ له ضرور پکار. یو د بچو د عقیدو اصلاح کوي، توحید باندې. دویم د آخرت فکر آخرت، عقیده توحید اور فکر آخرت، دا دو خبرې دا ضروري دي، دا لازمي. او بل د مجلس اثر وي. ډېر زموږ داسې مشرانی بعضې د ناپوهۍ کار وکړي، ورنه د مشر نه دا توقع نه کېږي چې دی د ناپوهۍ خبرې وکړي، ځان دې ساده ګل کړي. نه، داسې نه ده پکار. ته به ورته ووایې یا خپله به ګوري چې بچی به په غلط مجلس کې کینی پاسي، نو مړه بس هلکان دي پرېږده یاره چې څه وکړه، هسې مه کوه د الله بنده چې سبا درته یو لوی مصیبت راوړي، نه بیا به ته په دې باندې اکشن اخلي، بیا خو اکشن نه اخیستی کېږي، بیا خو په مصیبت اخته کېږي. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي د مجلس اثر وي، اثر. دې باره کې مشهور حدیث تاسو بار اورېدلی، دا زموږ تبلیغ والا ملګري هم بیانوي ډېر. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي انما مثل الجلیس الصالح وجلیس السوء، د نیک ملګري او د غلط ملګري مثال نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورکړي، د ښه ملګري او د بد ملګري. نبی علیہ السلام فرمایي مثال یې داسې دی که حامل المسک ونافخ الکیر، لکه یو سړی دی او هغه مشک خرڅوي، دا د نیک سړي مثال دی. د کوم ملګري مثال دی؟ نیک ښه ملګری.
لکه مشک خوشبو خرڅي. او دا بد ملګری مثال یې څه ورکړی لکه هغه د اور هغه دغې لګولي پړکا او هغه بنۍ وهي مخکې به و د هغه لوښي به یې پې صفا کول هغه بنۍ به یې واله اور به یې هغه لوښو ته کوه هغه څخه خیري به یې تې پاکول د میسو او دا دغه به یې پې پاکول د خیري ګندونه دا د دیګونو میګونو د خیري به یې پې لرې کول. یا دې زرګرانو کله کله هغه اور لګولی هغه د سونې او د چاندۍ نه هغه څخه خیري لرې کوي. نبي علیه السلام فرمایي د بد ملګري مثال د دغه اور په شانته دی لکه د اور لګولی دی. او تا هم په دغه اور کې خرابۍ دا ملګری دا مه وایه چې زه به د اور خواته کښېنم او په ما به حرارت نه راځي. غلطه وې غلطه خبره کې څنګه د اور خواته ناست او حرارت نه راځي خامخا به راځي ضرور به راځي. بیا نبي کریم صلی الله علیه وسلم د دې وضاحت وکړلو د دې خبرې تشریح وکړله. وی فرمایل فحامل المسك اما ان يحذيك واما ان تبتاع منه. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا کم چې د خوشبو والا دی دا مشک والا چې دی دا ښه ملګری نیک ملګری یا خو به دا تا ته په ګفټ کې درکړي لکه خوشبو به درکړي لکه د عطر والا له ورشي ملګری شیشه راته ډکه چې دا والې زموږ طرف نه ګفټ شو دا د ښه ملګري مثال دی. یا خو به تا ته عطیه او ګفټ کې یو شیشه درکړي د عطر چې دا واخله خوشبو او یا به ته به یې په پیسو واخلې یاره زه راغلی یم جي یو شیشه راکئ په څو باندې دغه پیسې واخله راکړه بیا هم فایده وشوه که نه ښه څیز دې واخست پیسې خو دې ورکړه خو ښه څیز درته میلاو شو که خوشبو دې واخست. او دریم نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي واما ان تجد منه ریحا طیبه او یا به که نه هغه تاله ګفټ درکړي نه دې ته په پیسو خوشبو واخلي خوشبو خو را روانه ده که نه مفتو کې ماحول ښایسته دی یو ساعت ناست دی 10 منټه نیمه ګنټه 20 منټه نو کم از کم هغه مفتو کې خو در باندې خوشبویانې را روانې دي که نه بیا هم ښه ځای کې ناست دی که چا هم کتلې څوک در باندې بد نه وي ښکلي ځای کې ناست دی فلانې صاحب خوشبو په دکان کې ناست دی. نبی علیه السلام فرمایي دا د نیک ملګري مثال دی. د دې مثال لګول به څنګه کوو چې یا به درله ګفټ کې درکړي یا به یې ترې واخلې یا د دې لګول داسې یا به دا عالم تا ته که د ښه ملګري سره ناست یا عالم سره یا یو نیک ملګری یا به دې په خپله تا ته یو نیکه خبره وکړي. دا د شوی لکه تاله چې ګفټ کې عطر درکړه خوشبوی درکړه لکه اوس مثلا ناست د ښه نیک ملګري سره ناست اذان وشو تا ته بس راځئ چې مانځه له ځو نو ګفټ یې درکړه که نه ښکلی ګفټ یې ته ور سره روان شې راځه به د مانځه ټیم یا داسې یو بله ښه خبره به ترې واورې. عالم مجلس ته ولاړ شي نو د یو درس به واورې قرآن یو آیت یو حدیث به واورې د هغې مفهوم به زده کړي. دویم دا ده د اخیستلو څه مطلب دی دا عطر به یا ته واخلي د دې مطلب دی یا به ته د دې ملګري نه یو تپوس وکړي یا د یو عالم نه به ته چې دا فلانې مسله څنګه ده نو به تا ته د هغې وضاحت وکړي. دا شوه لکه تا چې ته یو قیمتي څیز واخست او که دا دواړه هم ونه شي نو اسیم دا مجلس ښه مجلس دی دا داسې ښو خلکو سره ناسته ولاړه بهتره ده بغیر د دې نه که هغه تا ته یا څه ووایي یا ترې څه تپوس وکړي که دا دواړه هم نه شي نو نفس دا مجلس بهتر دی غوره مجلس دی. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي د دې په مقابل کې دا کم مجلس چې غلط مجلس دی او دا اور پکې لګېدلی ونافخ الکیر د الله نبی فرمایي اما ان یحرق ثیابک یا به درله کپړې وسیزي دا اور به راشي او داسې یو سپرغۍ به ترې راوالوځي په کپړه باندې به دې ولګي اور به درته ولګي او د الله نبی فرمایي که دا ونه شي که نه و اما ان تجد منه ریحا منتنا که دا نه نو ګنده بوی خو را روان دی که نه په داسې ځای کې سړی ناست دي چې داسې بدبویي پکې وي او څښا مجلس نو هسې هم سړی ښه نه ښکاري هلکه دا کوم ځای کې ناست نو د غلطو خلکو سره د ګډوډو خلکو سره دا کریمینل خلکو سره تعلقات ساتل داسې دا جرایم پیشه خلک دی سره تعلقات ساتل دې سره سړي شخصیت تباه کېږي دین تباه کېږي. نو د الله نبي موږ ته ترغیب راکوي په دې مثال سره چې تاسو د هغه خلکو انتخاب وکئ چې د هغې نه تاسو ته خوشبو میلاوه شي د هغې نه تاسو ژوند جوړ شي د هغې نه تاسو څه فایده واخلئ او تاسو نه بهترین انسانان جوړ شي تاسو نه د خیر والا خلق جوړ شي نو د خو خلکو سره تعلقات وساتئ. دغه رنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي الرجل على دین خلیله فلینظر احدکم من یخالل. د الله نبی فرمایي دا چې د یو انسان چې چا سره دوستانه د باندې به د هغه ملګري د دین اثر کېږي دین به متاثره کېږي دین ښه ملګري سره دوستانه وه ته به هم دینداره شي هم دینداره ته به هم دینداره کېږي او که نعوذ بالله بد ملګری دی نو چې هغه غلط کار کوي ته به هم سره غلط کار کوي
دا کم کسان چې تاسو ګورئ دا زمونږ ښکلي ښکلي نوجوانان والله زه چې دا منظر ګورم زما خو زړه دردېږي دا چې دا په دې دغه باندې فوټپاتونو باندې ټوله شپه پراته یو دا ښه بسترې په ځان راښکلي دا پوډر کوي او نورې نشې کوي افیون دي او دا اوس خو پکې آیس دي او فلان فلان هسې دا خلک به الله له څه جواب ورکوي چې تا زما د امت دومره نوجوانان تباه کړه د دې زندګي تباه کړه ستا په دې ګټه او ستا په دې پیسو ستا په دې رزق او ستا په دې کاروبار باندې اخر څه تا ته کوم سکون د دې نه میلاوي الله دې دوی ته هدایت وکړي داسې به وایي الله دې ورته هدایت وکړي ستاسو څه خیال دی دا دومره ښکلي نوجوانان په دې کې ډېر غټ تعلیم یافته خلک شته تاسو په دې سوشل میډیا انټرویوانې نه اورئ ډېر تعلیم یافته په دې مصیبت راوړی دی ستاسو څه خیال دی چې دا په اوله ورځ باندې دا شی وکړي نه دا اوله ورځ باندې السلام علیکم وعلیکم السلام کینی کنه جی کینی پاسی بل ورځ هفته بعد میاش بعد بیا چې کم دی به ورور دا نشه سٹارټ کی دا د مجلس اثر دی ته چې کله ګوري چې یو نوجوان ډېر نیک دی او صالح دی او ګوري چې دی د مسجد په اول صف کې ناست دی دا په اوله ورځ داسې نه دی شوی دا یو ماحول کې پاتې شوی دی دا د نیکانو خلکو سره پاتې شوی دی بیا په ده کې الله پاک دا صلاحیت پیدا کړی چې دی جمع ته حاضر دی دغه رنګ که نعوذ بالله غلط کس دی دا په پیله ورځ نه دی غلط شوی دا سټپ بای سټپ یو پوړی بیا دویمه آخري چت ته بیا ختلی دی نو د ماحول اثري نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي انسان د خپل ملګري او د خپل دوست په دین باندې وي یعنی هغه سره به دین ښه کېږي او د هغه د وجې نه به دین خرابېږي فلینظر د الله نبی فرمایي یو انسان دې سوچ وکړي ودې ګوري احدکم یو کس په تاسو کې من یخالل چې دی چا سره دوستانه کوي ستا تعلق چا سره دی والدین دې دا وګوري چې زما دا بچي چا سره کینی پاسي مشر ورور دې دا وګوري زما دا کشران وروڼه چا سره کینی پاسي کوم ځای کې د دې ناسته ولاړه دا نگرانی دا ډیره زیاته ضروری ده او بل اخري حدیث نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی المرء مع من احبه نبی علیہ السلام فرمایي انسان به د قیامت پر ورځ د هغه چا ملګری او په جنت کې چې چا سره مینه کړي دا قانون دی چا سره چې د محبت او هغه سره به دوستي کې نو دا هغه ماحول به ته اثر کوي نو موږ له پکار ده چې د خو خلکو سره محبت وکړو صحیح ده کنه ان شاء الله تعالی د خو مجالسو د نیکانو د مجالسو سره زمونږ دوستي او مینه او محبت وي الله رب العالمین دې زمونږ ستاسو اصلاح وکړي په قرآن او سنت باندې الله رب العالمین دې په دې خبرو باندې موږ له د عمل کولو توفیق راکړي اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا دا یو ملګری سوال کوي چې د غیر مسلم ډاکټر نه علاج څنګه دی د غیر مسلم ډاکټر نه علاج بالکل جایز دی دې کې څه خبره نشته چې اوس کله علامه تا ته داسې یو بیماری لګېدلې ده چې مسلمان ډاکټر په هغې نه پوهېږي او یو غیر مسلم دی او هغه په دې پوهېږي نو علاج کولی شي بالکل دې کې څه خبره نشته دا جایز امر دی په دې کې اسلام په موږ باندې پابندي نه ده لګولې دا یو ملګری دا تپوس کوي چې زما په مال باندې کال لا نه دی پوره شوی نو او زکات را باندې فرض دی نو زکات ورکول مخکې په کار دي که نه ګوره د زکات قانون دا دی چې کله ستا مال نصاب ته ورسېدو نصاب څه دی 7.5 تولې سونه ده د دې عمره پیسې تا سره نقد راغی یا بعضې علما 52 تولې چاندي یادوي ځکه چې دې کې اختلاف دی چې دا زموږ موجوده کومه کرنسي ده د کاغذ په شکل کې دا به موږ آیا سونې ته اړو که دا موږ چاندي ته اړو دې کې اختلاف دی د علماو دلایل دواړو طرف ته شته دي بعضې علما ترجیح دې ورکوي دا سونې ته واړوه ځکه چې دا اصل کې د سونې یو قیمت دی موږ سره په جب کې پروت دی دا سرمایه او یا بعضې وایي چاندي ته واړوه خو چې کله دا نصاب ته ورسېده نو په دې چې کله کال تیر شو نو دا کال کې به لږ سیوا کېږي
نو کال بعد به ته دې زکات ورکې. اوس داسې ده چې ته کال په کال زکات ورکې، مثلا ته په رمضان کې زکات ورکې، ځکه دا بعضې ملګري مثلا رمضان کې زکات ورکوي. زکات دپاره ګوره مخصوص میاشت نشته دی، دا چې اوس کومه رجب روانه ده که نه، ډېر خلک دې ته بزرګه میاشت وایي، دې کې زکات ورکوي. دا زموږ د خلکو یو عادت جوړ شوی دی، او دا یو میاشت معلومول دي کې دا اساني چې بس خلکو ته بیا پته چې بس دا دې کې زه زکات ورکوم. نور که ستا خوښه ده، ستا باندې چې کله مال باندې کال پوره شو بس په تا زکات پاره شو، که هغه میاشت وه هغې دپاره میاشت متعین اسلام نه ده ګرځولې. خو بعضې خلکو پکې رمضان مقرر کړی چې زه لږ مونږ ته ښه رایادېږي رمضان کې هسې هم ثوابي صدقه کول، نو مونږ پکې زکات هم وباسو، صدقې به هم پکې وکړو. نو که دې کې اوس داسې وشوه چې زما مال دی او په ما زکات فرض دی، مثلا په ما باندې 2 لکه 15 لکه 10 لکه زکات فرض دی، دا به زه ورکوم. په دې کې میاشت لا پاتې ده، 2 میاشتې لا پاتې دي، چې ومې کته یو ضرورتمند راغو، یو محتاج انسان، یو کونډه رنډه په تکلیف کې دی یو انسان، او زکات پې بالکل کېږي، نو مخکې نه زه زکات ورکولی شم، دا جایز ده. مثلا زه وګورم چې د ضرورت دی 50,000 روپۍ، 20,000 روپۍ، 80,000 روپۍ، 1 لک، دا واخله، دا به زه د خپل زکات نه بیا 2 میاشتې بعد چې کله زکات دا به ترې منفي کړم چې دا ما مخکې نه ادا کړم، دا جایز ده، دا ورکولی شي مخکې. که کله دې وکته چې یو انسان ضرورت دی شدید او په هغې کې ته دا صرف کول غواړي، نو دا جایز. دا بل سوال یې کړی دی، یو کس دی او هغه د سهار سنت په کور کې وکړل، د فجر سنت، خو چې مسجد ته راغلو ټایم شته دی، 15 منټه 10 منټه لا جماعت ته شته، دی به آیا تحیت المسجد کوي که نه، او کوي به، دا جایز دی. سنت تا کور کې کړی دي، خو چې ته راغې اوس ګړۍ ته دې وکتل ټایم جماعت ته شته، بس هغه سیټ ته ودرېږه، 2 رکعته تحیت المسجد وکړه، دې ته تحیت المسجد وایي، دا د مسجد حق دی، دا ادا کولی شي. جي ښه جي، دا زموږ مخامخ ګاونډي دی ګل جان حاجي صاحب، د دې کور والا یې بیا نن هسپتال ته رسولی دی، اپریشن یې دی، دعا ورله غواړي چې الله رب العالمین شفای کامله ورکړي، درخواست یې کړی دی. نور چې څومره ملګري دي مجلس کې دي، که څوک په کورونو کې دي، که په هسپتالونو کې دي، بیماران ملګري دي، د چا بچي بیماران دي، زنانه دي، نارینه، الله رب العالمین ټولو بیماران له شفای کامله ورکړي، الله دې روغ صحت ورکړي. د ملک د امن او امان دپاره ټول امت مسلمه د امن او امان دپاره خصوصي دعاګانې وغواړئ چې الله رب العالمین په ټول عالم اسلام کې امن او امان قایم کړي، الله رب العالمین دا پریشانۍ زموږ نه ختمې کړي، الله رب العالمین د غربت دا تکلیفونه د مسلمانانو ختم کړي، الله رب العالمین دا بیروزګاری ختمه کړي، او دا چې کم پروګرامونه د بهر طرفونه په موږ باندې کېږي د اسلام خلاف، د امت مسلمه خلاف، الله رب العالمین دې دا سازشونه ټول ناکام کړي، الله رب العالمین دې زموږ امت کې اتحاد او اتفاق راولي، الله رب العالمین دې موږ ټول امت د یو وجود په شان ته وګرځوي، صفونه برابر کړي، مشران له مخکې صفونو کې ځای ورکړي.